سيئاتهم وأصلح بالهم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم صدق الله العظيم. ددي سورة نمچدا سورة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. چونکہ بدخ سورة بداول سر شی بددوم آیت کریمہ شی جناب نبی کریم علیہ السلام نوم مبارک ذکر دا نداغ مناسبت دی وجنا ادخ سورت نوم چدا سورت محمد دا داغا سورت چدا پہ اتفاق دی مفسرین سرم مدنی سورت دا. تیر بحضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیو آیت کریمہ مبارک فرمائی ورست وروشي وكأي من قرية كانت آيات كريمات چدا جناب نبی کریم علیہ السلام من دے ہجرت جس وقت سفر ارادہ اکڑلا چدا دے مکی معظمین مدینہ منورے ترسل بیا پدر وقت دغا آیات کریمات دلو دغیو آیات چدا دا مکی دا دادی مفسرین حضرات قانون دا چکیم آیتینا دے ہجرت پا مکان دلسوینی دغا آیتیتا دی مکی آیتینا دی. حالانکہ جناب نبی کریم علیہ السلام خود دے ہجرت پنیا طول یا ہجرت تراؤنو لیا دے ہجرت پلیار بندو فبس مفسرین حضرات فرمائی چی دا مکی آیتینا دی. مکی صورت چدا دا مدنی صورت دا. ادخ صورت دے مخشی صورت سرا مناسبت بالکل ودیخ دا. رب العالمین جل جلالہ امن والہ حوامیم یا آل حامیم چسم روی باغش اکثر و بشتر احکام آغا ذکر سنو چی دی رب العالمین وقتانیت ذکر کدا. لبنان میں دے قرآن کریم حقانیت دی قیامت اثبات و جناب نبی کریم علیہ السلام دی پیغمبری اثبات بیان دی. خود بندات چیوی مقصد پیغمبرش دی رب العالمین وحدانیت دی. ودوک صورت رب العالمین جل جلالہ و امن والہ بذات دی جناب نبی کریم علیہ السلام دی رسالت ذکر کئی. داغا آغا صورت دا چی اولینای صورت آغا دا چی پدخش رب العالمین جل جلالہ و امن والہ دی جہاد اجدل صحابہ کرامی تکرانا. نو دیو جنا دی دخ صورت دوام نوم چی دا آغا صورت دی کتال حم دا دی جنگ والا صورت چی رب العالمین جل جلالہ و امن والہ پدی صورت شی رب العالمین حضرت صحابہ کرامی تی جہاد اجدل کردا. نباہر خد رب العالمین جل جلالہ و امن والہ فرمائی الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ. رب فرمائی چھ آغا کسون چھ پخپلا کفرون دی ولیا پخپلا بندی ولیا نیر خلق حمد دی اللہ دلیانی نبندی ادوال اعمالهم. رب العالمین فرمائی چی دغی نلیک عمل چی سمرنا دا زائدہ. گورا دا بیان مکشی ترسو دا یو سلائیوی کافیروی و کافرون شخص دا رحمی خوشتا دیو بل سر شکڑا و امداد آشتا دیو بل سر عدب و احترام آشتا مسلمون دیارے وغیرہ دیوی انتظام دا آشتا بشید.
نو دا هغه عمل چې دا چې تمره نیک عمل دی کوي خو چې کفر وي رب العالمین فرمایي چې قیامت شي د سړي په دغه عمل باندې د څه بدلا نه ملوي چې کادي کړهو د ارباوي دولت دوی نه دی خرج چا ته رسېبر شګړه سنات کړی وي دیغه دا د رب العالمین څخه نصیحت مسیح د تشابه البته دنیا شر رب العالمین څه فائدہ دغه حرکت په دغه عمل باندې حاصلای چې د تحقیق موږ تر څو دا چې رب العالمین جل جلاله په دې دنیا کې سره سم الله دې دغه ورکړي والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل محمد صلی الله علیه و آله وسلم رب العالمین فرمایي چې چا چې ایمان وروړي او عمل صالح کړي او په ایک کتاب باندې ایمان وروړي چې په کې په نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د دین دا چې هغه قران کریم دا رب العالمین فرمایي چې وهو الحق او دا حق حق دا ورته يهودو نصارو ته چې به مؤمنون دي اسلام ستاسو د الله پیغمبران باندې کتابونه باندې خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه مونږ قران کریم نه مونږ رب العالمین جل جلاله و امن والو فرمای چې خاص په ایک شی باندې کله ایمان وروړي چې کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې ایمان ده نو رب العالمین فرمای چې دغه خلق ته یو اجر دا ورکړي چې کفر عنهم سیئات دې اګلې چې الله پاک فرمای چې د ټول ما وای دې نو تاسو علیہ السلام یهدی ما کان قبله چې کله یو سړی کافر او مسلمان شي د اسلام نه ورسته د مسلمانینو بعد چې کوم د حالات د کفر چې کوم ګناه نه کړی دي رب العالمین هغه نه معاف کوي واصلح بالهم رب العالمین فرمایي چې موږ د حال صحیح کو ګورې دا مثالونه په صحابه کرام شي ډېر چې هغه د اسلام د مخ کې حالاتو و د اسلام د بعد کې حالات خپل حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ واقعات مستمري معلوم چې کله د مسلمانۍ په واقعات سره دای د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره کټ کولې ته چې د نبی علیہ السلام په چې څو ته ایمان وروړل نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ستنه نه وکړه چې عمر چیرې راغله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ عرض کو چې یا رسول الله د تو د سر کلام کولې ته پر ورغلم باید دغه درول چې د خپل سر ته پوښتنه د اسلام شي کتاب د الله پاک ورکړه ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم رب العالمین فرمایي چې دا دغه چې کوم کافرون دي هغه ته بدوري د باطل شي کې د غلط شي خدایو نه دی او خدایو نه دی او چې کوم مؤمنون دي دا ته بدوري کې د حق په دې کې مې حق دا حق نه چې د خدای له حق دي مې رب دې جنب دې رب دې دي كذلك يضرب الله للناس امثالهم رب العالمین فرمایي چې دا رجل باندې د خلق دې پر مثالینا فإذا لقيتم الذين كفروا فضربوا الرقاب حتى إذا أسلمتموهم فشدوا الوثاق دا دې جنگ خندق واقعا چې رب العالمین جل جلاله من والو دا دې جنگ خندق نه بعد الله رب العالمین دا دې نه ودغه چې رب العالمین یو مسله غری پرین جبیل مرد صاحب ته اشاره وشله په جنگ بدر شه اویا کسه کافرون مردور سره واویا کسه صحابه کرام خمدي ودی بیچاره داویا کسه خمدي ودی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په آرام سره صحابه کرام څخه نه ول مشوره وکړه چې دغه کېدل سره سو د ډېر صحابه کرام دا مشوره وای ډېر صحابه کرام چې یا رسول الله صحابه کرام ډېر تنگ دي غریبون دي مسکینون دي
که په دې باندې مش فدیه واخلي پیسې په واخلي په هغه باندې مش د جنګ وسله او سامان واخلي نو آینده دپاره مش مضبوط شي نه دا ویلي چې دغسې مفت ازاد کړي نو د صحابه کرام فرمایل چې دا مفت ازاد کړي دغه دې پرېږدئ د الله دپاره یو حضرت عمر او یو حضرت سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ دا دوه جردلان دغه چې یا رسول الله چې د چا پلور دی ولا شو ده ځای د ولګېږي او د پلور د سر کاټه چې چا دا ځای دی ولا شو ده پلور د ولګي او د ځای نه د سر کاټه دا ټول مرشي یو دا پرېږدو شي یو دا پرېږدو شي دا ټول مرشي ځکه چې د کفر ملای به موته شي مکی دولت رب العالمین درکړي په دې صحابه کرام شفاعت کړ د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا مشوره چې فدیه ده پوکړي او جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام رحمت للعالمین داغه ته بچا د مړول ته تمه نه کیږي مسلمانانو د حالات یې کتل د پابه د فدیه وغوښتله رب العالمین جل جلاله و امن والله په دې باندې سخت وعید فرمایي یو قسم ګلا باندې وکړه جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کاده الله رب العالمین عذاب رغلوا به سوا د حضرت عمر او د حضرت معاذ نماز او در ټول حالت شو به وخت رب العالمین د فدیه او قصدی دغه څه دون دغه الله پاک ته پسند نوي دغه رب العالمین درې حکمونه کوي په پادری شاده یو چې دا دوا شکینه لري یو دا چې مړی کې دا به اجازه شته چې مسلمانې جنا کنه بس به بل علاج نشته به مال کې علاج ده دوام دا چې به دا تاسو آزاد کې پیسې پوښتنه په دې پیسې په واستنه سره دوا صورت نه کېدای شي کله دا دی چې د مسلمانانو کې د کافر څنګه باندې نو دا دغه په بدل څخه خلاص کی اوی تو دې تر خلاص کی او ته دې ته خلاص کی او درې ماده چې دغه احسان په کې خلاص کی د الله دې پر د الله دې پر خلاص او چې په داسې به کله ډېر اثر به واسړای ته نه اطلای به ته نه بلکې د چې ماته ایمان کلمه وی چې د مسلمان شي خاص کر د مکه معظمه خلق ډېر کرتی خلق کنه ډېر بہادر او ډېر جلال خلق دا خلق کې څه د یو صفات به چې شاده د شګړه ورته راوړه به د شګړې بدل ورکو دی په بل چې احسان وکړو ونه مخوري علم به دې دا سوچ چې دغه ته ورکړل د خلق ته د بیا جنگ نشي بیا مسلمانانو د اسلام نه بغیر نه رب العالمین جل جلاله و امن والله په دغه شی د درې شی نه نجات کوي او په یو شی رب العالمین په فدیه او قستله باندې الله پاک ګلا کړی انځه ډېر یو لمبه چوڑ تحقیق ته د علماء کرام په خپل مامای شي چې د امام صاحب کې مذهب دا د امام شفیعی صاحب کې مذهب دا په د عوام د ذهن مطابق په جنگ بدر په وخت مسلمانوں ډېر انتهایی کمزوري دي په دې جنگ بدر ټول 313 کسان تللي دي نن د جنگ بدر ورته ده ټول په ټول لشکر څخه اتیاي شوی او دوی وسره او ته تیرې ودای دي والسلام او ته تیرې دوه وسو واتیاي شي او 313 کسان صحابه کرام استاد دا ولګو چې دا په درګي جګړه کوي چې پروړې وځي وته تیرې وته که څنګه نشته د دره په خلیل جنګ دیو چې رب العالمین جل جلاله و امن والله به مقصدا ته ورولتا الله پاک صحابه کرام ته جنت کړل بلکې رب العالمین جل جلاله و امن والله دښ دغه مسلمانانو د شي مضبوط شي کفر ملامت شوی دی حضرت عمر مشوره د الله پاک مشوره یو مسلمانانو مضبوط شي ودا چې د جنگ خندق وخت په دغه وخت مسلمانانو ډېر مسلمانانو دولتمن اوی داسې دولتمن خو نه دی
په بهر خلکو زره یې کېدله نو دې وجې نه رب العالمین یې په دغه وخت دا حکم کوي چې دومره مړه کړه چې کله د دې دیر ختم شي چې جنګ نه وځي بیا د هغه نه بعد ټیک ټیک وتړي د هغه نه بعد دې ته دعوت ورکوي بیا که دغه ته عددیاتو سے مرضی دو که فدیه په فدیاتو سے مرضی رب العالمین په دغه وخت وروسته اجازت کړه ده اواله اجازت نه خو وروسته الله پاک به اجازت کړه ده نو رب العالمین فرمایي فدبر بر رکاب چې کله تاسو د کفار سره په وخت جنگ سے ملاقاتو کې وو سټین سره نه وایي سټی نه وایي حتی اذا اسقطتموهم چې کله کمزوري کې تاسو دی لرا چې دی کمزوري کې دغه چې کمزوري نه به خدای دې ورنه نه پرودي هغه مقابله کوي چې کمزوري شي او کله جنگ نه کوي فشد الوثاق به رب العالمین فرمایي چې مضبوطی وتړي فاما مدن بیا احسان کې بعد ورسې دغه یعنی دغه شاهد کا و اما فداء او یا فدیه پوښتنه به فدیه په دوه صورتونو ته وشل چې یو صورت دا چې نه ده پوښتنه یو صورت دا چې درې نه بدل ورته راوکړه چې مسلمانانو قیدیون دی عادت کو او د توسه قیدیون دی عادت حتی تدعو الحرب اوزار رب العالمین فرمایي چې درې وخت راځي دا شګړه کوي چې دا جنگ خپل وسلا کښې دی جنگی سره چې وطلاق شده به دې په مدد ته مرده ده به د افسان ودا شګړه ورته کوي به د افسان ودا شګړه چاله دی رب العالمین فرمایي چې ذالک دا خبره تو سوري ولو یشاء الله کچرت خشوت الله رب العالمین لن تصر منهم رب العالمین دین بدل وخستو لن تصر منهم سمنا الله پاک بدل وخستو الله پاک بدل وخستو سمنا چې دی کفر کوي شرک کوي رب العالمین عذاب پرول به چې عذاب پرول شي په ټول ختم شي رب العالمین انتقام وغوښته رب العالمین فرمایي ولکن ليبلو بعضکم ببعض دا دښه د پرموتو سے ته جنگ جیس چې دنا په ځنه باندې د ول وي دغه چې په دغه ځان شه په نسبت رب العالمین په عذاب نه ډېر سہولت ده ورچ د رب العالمین عذاب کله شي په درشه د کوم سر ټول ختمای ټول صفای وروړي و چې څوک جنگ نه په جنگ شه وړو وړ کی او شدینا په دې محفوظ بلکې نه کفاره محفوظ دي سوا دې کفاره دي چې مسلمانانو مقابله ته وځي یا چې دای په دمره کفر او د شرک باوجود بیا د دمره نافرمانی باوجود بیا دمره دلایل باوجود بیا لکه تاسو په د قوامیم شمول ویل چې څومره دلایل سره دا خبره ثابت شوه چې بوتون د خدایون دي بیرسترګه خدای نه د شپږمای خدای نه د ایر خدای نه دا خدای ته جهنم دي داخل چې بغیر د الله نه در د هر شی عبادت یې کړو دا خلک داسې یو دماغ جوړ شو چې څولا بیٹه ولې دی او دې خدای و چې څولا کړه ولې دی او دې خدای یعنی د خدای د ماسه و د هر شی عبادت یې دی او د الله پاک عبادت نه کوي دا چې په دلایل سره ثابت شي په خپل رسول جوړ کړ بیا و دې چې دا خدای دغه موجود بیا چې د یو ګناه موجود بیا مسلمانانو په خپل تر ودی نو دغه علاج شته دغه علاج بلستانه شواله مرده رب العالمین فرمای والذین قتلوا فی سبیل الله فلا يضل اعمالهم رب العالمین فرمای چې کیم سرای د رب العالمین په لیاد شي جنگ کوي دغه عملونه الله رب العالمین چیرته بګانو کو بګوره دغه چې کیم عمل دا هر عمل رب العالمین چې دا الله پاک څنګه قابل قبول جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې مجاهد چې په اوس وسویر بعد د اوس په چې کیمس لدون او سیمه میتیاد کوي د قیامت پورې باندې وزات پته نشي د لدون او د سیمه دا د انسان په نه کمال شي پروش لا يدل اعماله مجاهد چې څوک مجاهد کوي حاکم څوکیدارا کوي څوکیدارا اسلامی سرحدات حفاظت کوي لکه امیر ته د فوج پرېږده کدا څو وخت په صحیح نه سره به د څوکیدارا نه علي د شپې څوکیدارا چې دشمن رانو دي جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې په تهجد ټولش په تهجد ټولش په قرآن کریم تلاوت
وټوله ورځ رضا وټوله ورځ نفلینا په دغه ټوله د څوکیدور هغه څوکیدور خلی څوکیدور د څوکیدوري هغه څوکیدوري ځکه چې سرحدات محفوظ دي د ټول خلک عبادت تلایا دي ټول خلک ته عبادت کوي چې میرو ته موجود هغه سرحدات ته عبادت کوي میرو ته خپل نه آی کپنی مشوي او کچېره سرحدات محفوظ نشو نو په کې څه عبادت ته کې مطلب دا غره دوه ورې چې کوم دی لاګیا نو دیو چې دا اجر چې دا ډېر دا ټول خلک په عبادت نه دی اجر چې دا ډېر دی دا خدای دې میرو ته مجاهدین ته نصیب سيهديهم رب العالمين فرمائے چې درد چې میرے دین ته هدایت نصیب کی ويصلح بالهم رب العالمين فرمائے چې دې حالات می صحیح کی ويدخلهم الجنه ودخل کی من داخل کی جنت تا وعرفها لهم دوی ملم کی بھی دی لرا عرفها لهم عرفت من یسړی شهید سو والو جنت تا اس کا جنت ډېر خوشاله دی یا ډېر خوشاله دی یا په دې خپل کې ورته هونه نه کنه چې کیم کې څه ته پیدا وي بس تاسو وای خامہ خدا اخر تر چې ته یا کېږي عادت کېږي به خامہ خاصه ټیم وي رب العالمین فرمایي چې د مجاهد سړی داغه خصوصیت داوي چې دای چې کله جنت ته داخليږي بالکل ذات وسیله کا خپل کېته چې دا څه وی چې په دغه کې ته په دې نه شروع ولا دی لکه اس مثال ته خپل کېته کنه پټ ور مردار شي ته ملي دي هر کمره هر نوې هر خیمه هر څه ته ملي دي دا غره مجاهد سره چې جنت نصیب ته د جنت د دې کا وخت نه چې د خپل کېته یا ایها الذين امنوا ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم رب العالمین فرمائے چې مومنوں نے کته سے الله امداد الله امداد ته نه محتاج ان تنصروا الله ان تنصروا دین الله کته سے الله دې دین امداد رب العالمین فرمائے ينصركم ويثبت ويثبت اقدامكم رب العالمین فرمائے چې دوی ته کتابینه مضبوط کو جنب دمر الله عليهم رب العالمین جل جلاله هلاك دې هلاك ولا روز دې باندې وللكافرين امثالها ودغه کافرونو د پر هم دغه مثال شته چې به خلک په عذاب وروستنو په دې هم عذاب وروړي ذلك بان الله مولى الذين امنوا ذلك چې مؤمنون کسره مولا چې د الله دا وان الكافرين لا مولا لهم د کافرونو مولا نشته کافرونو مولا نشته دی او چې الله پاک د مسلمانانو سره دا کې څه بس ہے کہ نا دو اختروں سے سیکھی ہوئی ہوئی یہ اگر سیکھتی اصلا دا خدای نا حیات درتی دا رجی نا حیات درتی ونا دا قرآن نا حیات درتی بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا رب العالمين فرمائے کہ الذين كفروا اغكسون دي كفرون دي وصدوا دي بخبلا بنسوي دي يا بن قول كيان سبيل الله دي يار دي الله نا اضل اعمالهم رب العالمين فرمائے کہ دے الله پاک عملنا دي والذين واغكسون آمنوا دي ایمان روڑا دا وعملوا الصالحات وعمل نکي وآمنوا دي ایمان روڑا دا بما پیغشمون دي نزدل على محمد چانا دل سواد نبی کریم علیہ السلام دي طول قرآن کریم شد نبی علیہ السلام خپل نوم سلیر لکا دی کرنا طول قرآن کریم شد حالانکہ بچار خدا ہو چیزا پدنا نیلنا چی پار سرات پار سکتا و جناب نبی کریم علیہ السلام بندے اللہ پاک بندے دیر قرآن نبی علیہ السلام دیر کو قرآن دا دیر انتہائی دا دے وجن رب العالمین جل جلالہ امن والو دیر محبت دے وجنا و نومی نبی چھیرے دا دے ذکر سوی چی یا محمد یا احمد دا دے ذکر سوی دا دے عزت و در احترام
ده شانتا ده شانتا مقصد ترشوا ده كده رب العالمين دې رب پیغمبران د پرې شي د ذکر کوي مې راوي چې ادم او نوح او پلانکایو مؤمن تا وې تونا آدم علیہ السلام نو او نوح علیہ السلام نه ابراهيم علیہ السلام نه یعقوب علیہ السلام نه اسحاق علیہ السلام نه اسماعیل علیہ السلام نه ټول د نومې ذکر کوي رب العالمین ته فرمایي مؤمن کوي یا ایها الرسول ته قران کریم شې ډېر وي یا ایها النبی ډېر وي یا ایها المزمل یا ایها المدثر تسوي الحمد لله چې مشته پرې د سپي خبر راوي د دنیا او آخرت ست د ډاله نه جدا دي وهو الحق رب العالمین فرمایي چې دا چې کیم شي په د نه د حق د ربهم لجنب د رب دینا کفر عنهم رب العالمین فرمایي چې دا خلک نه پټ کی میرا د دین یعنی معاف کی سیئاتهم ابد ګناین د دې خدای دې موږ ته سولا معاف کی واصلح بالهم رب العالمین فرمایي چې څلوي کومه حالات دي ذلك بأن الذين متقين سراغت وسن كفروا جدي كفرون دي اتبعوا الباطل دي تبدري كي دي بدل شيء وأن الذين متقين سراغت وسن آمنوا جدي إيمان رودا دا اتبعوا الحق دا تبدري كي دي حكا من ربهم لجنب دي رب دي طرفنا ذلك كذلك هم دارك يضرب الله رب العالمين بيني للناس فرد خلقي أمثالهم بسلين دي فإذا لقيتم بمسلمون چکلا تو سے ملاقات ہو گئی دی کافرون سرا و میدان جنگ سے الذین دیغ سرا کفرو جدی کافرون دی فتبار مرزکا بدر سٹین وئیے انہی سرے نظر کر گئی حتی تردے حضرتا اذا اسخنتموہم چکم دری کی تو سے دی لرا چدی کم دری کی بس فشد الوساق بہنسی یعنی چو وسراق شدے وہ جنگ نگئی بہنسی ہے اور مضبوطی اتڑی فشد اتڑی الوساق مضبوط فإما مندن بدغنا بعد يا إحسان ورترون کی دغه سے خلوص کی بعد اور سے دغنا وإما فدان الياسم وعذاس فدیا پوخدی حتى تردے حد رسا تدعو الحرب وجکشد جنگ اوزارها وصلا اقبل سمن اقبل ذکر سمن شد بعد مننا وصل ہوئی ذلك دا خبرتو سے اوری ولو یشاء الله کچرتا فشوت الله رب العالمین لن تصر منهم ببدلاو خستی ودیدینا ولكن ليبلغ لكن رب العالمين امتحان وخلي بعضكم لذنا دي ببعض لذنا سرا الذي النبي عليه الصلاه والسلام بركات چل پاک جهاد مطلب کفار تر یو شګړه دی احسان دا چل پاک دا کتر نه غوري دا یو احسان ته چل پاک دا اچره دې درو مته دا الله پاک دا پروسه خو نو مؤمنو کې صفای هستی نه ټول میټاو نه دروشه ده کوم یاد کوم سامان کوم شاعر د ټول کوم ټول نه بالکل سیکا پتل شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو امت میں اللہ پاک دا احسان کړه چې هغه میدان جنگ سے چکم کو سر دي بس هغه مړ دي جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه کرام په وخت صرف ټول صحابه کرام په داوس سے زرا کسن خلی مړ دي تیرا کسن مړ دي ډېر نه دي ولكن ليبلوكم ركن رب العالمين امتحان وخليد تو سے بعضكم ددنا تو سے ببعض وزنا سر الله پاک دنا وزنا بندے اور امید کافروں نے امتحان پر مسلمانوں سره دا اس مسلمانوں نے امتحان پر کافر سره چې مسلمان کافر ته قبل ته ورودي کنا او کافر ته الله پاک شي چې مسلمانوں نے تکاتو کولا ته مقابله کوي شي کنا مسلمانوں کله مسلمانوں وی د کفر مقابله نشته چیرې راځي په یو میدان سره وی یکی وخت چې دی چال کړهو هغه چالي بیا ورسونه چې د فتح الله پاک بیا مسلمانانو ته دی والذین رب العالمین فرمایا هغه کسان کو دلو چې دی مرشي فی سبیل الله بلیار د الله پاک شه فلا یضل اعمالهم رب العالمین هیڅ کله ځای نو اعمالهم عملنا دی سيهديهم ذرد رب العالمين هداية كديد ويصلح بالهم وكسلم رب العالمين حالات دغه ويدخلهم دي بدخل قال جنة جنتا لید میرو تو ستانا سیپی عرفها ورمولوی کو رب العالمين دغه جنت دغه مجاهد تا لهم دغه مجاهدین لرا یا ایها الذين آمنوا جتوسی ایمان روڑا دا ان تنصر الله کتو سے امداد کی دیدی تا اللہ پاک انصرکم برب العالمین دیتو سے امداد کی ویثبت اقدامکم رب العالمین مضبوط کو قدمین دیتو سے
والذين وانكسوا كفروا جدي كفرون فتعصل لهم بأهلكات ديننا وضل أعمالهم ورب العالمين ذيك عملنا دي ذلك ذلك بأنهم دي جدي كرهوا دي بات غري ما شيء أنزل الله جدًا كرد الله پاک وأحبط رب العالمين ذيك أعمالهم عملنا دي أفلم يسيروا أيضا خلق قردنا في الأرض فمضم مختم نكش فينظروا بديو مري كيف كان جترك عاقبة الذين أنعم دعوك أسن من قبلهم في مرسل ديننا دمر الله هلاك رب العالمين عليهم بدي منين هلاكات رب الله پاک بدي منين وللكافرين وللقرد دغ كافرون دغ منكرون أمثالها ذات مثالنا همستا جل پاک من عذاب دیتا ذلك بأن الله تكيد رب العالمين جدا مولى الذين دا مولا رب دے خلق دا آمنو چی دی ایمان روڑا مولا امداد کوید کا دے خلق دا رب دے خلق دا خدای دے خلق دا چکی میں منائی کوئے چی دی ایمان روڑا دا وان الكافرین و کفرون چی دی لا مولا لهم ادھا ملگرہ نستاد کا چی بدو سمل گر گیا دا استان دے وجہ تری دا امین دعو کی چی رب العالمین امیر رب سکے براو سیرہ بری نماف رب العالمین خدا مدے قرآن کریم مدے مشتر صحیح علم و صحیح کالا صحیح ویا اللہ دے قرآن کریم مدے رمضان دے خطرہ دے میز دویل دے میز داروی دل دے میز دے دوستائی تو دے کلام رب العالمین خدا دے حمل رضا دے پرائیو سوا دے گردوے دے میز دے گنائی دے پرائیو کے فراو گردوے رب العالمین خدا دے میز دے عمل و نرس سمنا دک عمل سکے سے میز عمل کئی اللہ پاکا یقیناً بیش صحیح حق ادا کوائی نشی رب کریم خدا بیش دا عادت چی دا تم عبادت مدی بدل و فرمائے خدا بیش کا دیر گنگوری دیر خطکارو سیکاری ویا اللہ دی چاو متیونی ویا اللہ حتی دی بیش عربیت دی بیش خالے کی دی اقبل ربویت دی رحمانیت و دی رحمیت دی خطر یا اللہ پاکا دی بیش نمود گوڑ دا ٹوٹا پر عبادت محمد دربار سے قبیل و مندیر رب العالمین خدا خاص کر پدیر مذاق سے پٹولا دنیا سے یہ مسلمانہ محروم ہو گئی رب العالمین خدا چی کی مجرینہ کی مودے کی مصوبین تو بیان کری دی یہ تو حبیب بیان کری دی یا اللہ پاکت آگے دا مجھتا مکمل احسان رسیدو پر رب العالمین خدا تدی مجھتا رضیشی یا اللہ تدی مجھتا نرادہ ماشی رب دی مجھتا حجر جمعی و یا اللہ جاروی دن کی کسونے و رب العالمین خدا دا غرہ کی دے دن کی کسونے سمرہ کسون تنو قلی دی دعا قلی ہوشتی دی یا اللہ دیگا و دی مجھتا دنیای اخرائی مشکلات پرشنی طول حجتین پراو فرمے بمرد دے اہل اسلام تا شفائی کے بلا عجلہ نصیب فرمائے یا اللہ دی بیش سمر مردگون دے دنیا نتلی دے خدا دے غٹل مغفرت نصیب فرمائے خدا دے ٹلے قبرین دے دور نردک فرمائے وصل اللہ تعالی علیہ خیر استغفر اللہ